السلام عليكم زانا د شاده پاک انسټیټیوټ طرف سره او نن زه تاسو ته دا غو سپایروګراف در شوم چې دا په اډوب انسټیټیوټ کې سره کوم جوړیږي. اول به موږ فایل تر اس په فایل کې په نیو کلیک کو نیو ډاکومنټ چې رالی یونټس به او پکسل کو ویټ به 2000 کو هایټ به 1500 کو بیا به موږ په اوکی کلیک کو پیج کلاس بیا به موږ راست شیپس ټول ته په شیپس ټول کې به موږ پالیګون ټول سلیکټ کو موږ به دلته د پالیګون شیپ جوړ کړو شیپ بور سره وینسو چې اگزیکټ شیپ جوړ کړو بیا چې موږ دا جوړ کړو بیا به راسو روټیټ ټول ته بیا په لاندې دا کونج انکر پوینټ به موږ الټ کیو سره وینسو پر کلیک وکړو بیا به دا موږ په 30 ډیګري کاپی کو کاپی چې بیا به راس اوبجیکټ ته په اوبجیکټ ترانسفورم اوبجیکټ ترانسفورم اگین شورټ کټ کی کنټرول ډی دا کنټرول ډی برو چې دا نورم داس کاپی کو بیا براسو دته دا ګرد به سلیکټ کوم دا ګرد چې مو سلیکټ کړ دته براسو لایف پین بکټ دا چې مو واست دته به مرس کلرز ورته سلیکټ کوم کلر چې مو سلیکټ کړ راسو سټیپ بای سټیپ به دته کلر ورکو کلر مو ارته مو چینج وایس دته په لیفټ او رائټ ایرو کې مو جوړ چینج وایسو دا ګرد چې مونږ جوړ کړي بیا به راستو دا ګرد سلیکټ کړو سټروبر ختم کړو دا زموږ یو سپایروګراف تیار زموږ یو سپایروګراف خو دا دې جوړ شو اوس به مونږ دوه سپایروګراف جوړ کړو بیا به راستو شیپس ته په شیپس کې به دا پلاس سټار ټول سلیکټ کړو د ته به راستو سټار به جوړ کړو شیفت بورډ سرویس چې اگزیکټ شیپ به جوړ شي بیا به مونږ راستو روټیټ ټول ته په دغه انکر پوینټ به دا الټ سره کلیک کړو دا به په 30 ډیګري کاپی کو بیا به راسو ترانسفورم ته په ترانسفورم کې ترانسفورم اگین به کلیک کو شورټ کټ کې کنټرول ډی دا دا چې اوس اوس به دا ګر سلیکټ کو اوس به موږ راسو زوم ټول ته لږ به داس زوم کو د کلر د پاره دا چې موږ زوم کې اوس به راسو لایف لایف پینټ بکیټ ته دته به موږ کلر ورته سلیکټ کړو بیا به راس موږ کلر ورکړو په لیفټ ایرو کې به موږ کلر موږ چینج کړو step by step by موږ دې ته رنگ ورکو دز موږ دواړه سپایروګراف تیار